الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق، ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. تیرشوی آیتونو کی تاسو د بخل سره متعلق تفصیل وری دو چې د مدینه منوره منافقانو وی چې موږ سره مال ډیر زیات دی، نو معلومی کی موږ الله ته ډیر خوښ یو. او اے صحابه، تاسو سره مال نشتا، دولت نشتا، اولاد ډیر نشتا، نو معلومی کی تاسو الله ته ناخوښ نه یې. ظاهر کیا سے گوئے کہ آخرت پر نسبت باندھے ہوگو. اللہ جل جلالہ نبی علیہ السلام کا مستقل یو قانون بیان کو، اے نبی علیہ السلامہ دے خلق تو آیا دا تاسو اللہ کا مال درکڑے دے، و تاسو دا اللہ پر نوبا نہ لگوے او دا اللہ برخب کے نہ اور گوے ہم بدی مال پر قیامت پر اس تاسو دیر پریشان ہے. تا بتاسو تا پغاڑ کے چولی شی دا مار پر شکل بانے دار سا اللہ دا پا دی دی کا اسمان دی کزمگی دی او د دې په منځ کې چې دا څومره نظام دی، څومره سیزونه دي. او اے د مدینې یهودیانو، الله ګورې ستاسو د یو یو رګ نه خبر دی. تاسو چې کوم اعمال کوئ دا صحابو پسې خبرې کوي، او کله ما پسې خبرې کوي دې نه ګورې الله جل جلاله خبردار دی. دا نن چې کوم آیت ما تلاوت کو، د دې آیت نه مخکې دوه مصیباره کې چې کله آخري پاڼه ختمی کې دا هغې نه شاته تاسو یو آیت ویلو. من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا، سوک دی چې الله ته قرض ورگی، او داسې قرض چې بیا به د قیامت پرس د دې انتظار کوي چې الله به مال بدلی راگی. د قرض نه مراد دا نه چې لوی پیسې راولي الله لی ورگی، نه یو غریب ته د الله په نوم باندې ورکا دا کوي کې تا الله ته قرض ورکو. یا فرضي زکات ته مراد دی، یا نفلی صدقات ته مراد دی، او دا ستا د پاره ستا په اکاونټ کې جمع کیږي، دې ته قرض وایي. نو دا کایت چې نازل شو، نو د مدینې منورې منافقانو ډېر پراپیګنډې شروع کړې. نو په دې ځای کې هغه آیت نه بس دا آیت نازل شوی دی، چونکہ قرآن د کیسو کتاب نه دی. بس یو ځای کې اشاره وکړي، نور تفصیل نبی علیہ السلام صحابو ته بیان کړي، یا صحابو دارنګه تابعینو ته، اتبع تابعینو ته، ادې زمانی پورې خبر را روانه ده. نو هغه آیت چې کله نازل شو چې تاسو الله ته قرض ورکړي، نو هغې پسې بیا دا آیت نازل شوی دی مدینه منوره کې. نو د دې آیت مطلب دا دی چې تاسو الله ته ورکړي قرض، او بیا انتظار کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا آیت لانو نازل شوی، هغه آیت پسی فوراً ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی وی، اے ابو بکر، مدینه منوره کې لری علاقے کې یو قبیله ده بنو قینوقا، ډېر لری ده، هلته لاړ شه ولته یهودیان ډېر اوسیږي. هلته د یهودی یو عالم دی، یو عبداللہ ابن ثریا، او یو د دنه علاوه بل یو دی په خاص بین عزورا، دې د یهودیانو نوجوانان چې کوم شاګردان وو، د نوجوانانو شاګردانو د یهودیانو عالم وو، فخاص بین عزورا. او ته بده کرنګ بلا شاگردان ناستو، د نبی علیہ السلام په زمانه کې ویم تورات بیانو، اسلام ته نه راتو. حالانکه خو ته په تورات کې معلوم وا چې دا نبی آخر الزمان دی، خو د عزت او د لالچ د وجه نه د نبی علیہ السلام صفات پټ کړو. دا غي نمخ کې په انتظارو ابو بکر صدیق رضی الله عنه د نبی علیہ السلام یو خط ورګو، او نبی صاحب په خپل لیکل نشو کولی، د یو صحابي په ذریعہ باندې یو خط ولیکو. اخت کې لومبی دا خبر ولیکلا، یو صحابي لیکلا نبی علیہ السلام باغ ته املاوي، لومبی دا خبر ولیکلا، اے ابو بکر، آغا لگی تلاش بنو کے نکادا، اول تج کم عالم دے دے یہودیانو فخاص بین عزورا، اغت بدا خط ورگے اغا بیڑی رکھ دیا رسول اللہ، ای گلو بیدا خبر لی کرے وا، اتق اللہ، اے فخاص بین عزورا، دا اللہ نہ گورے ہو یہ گا، او زما شریعت ترازا دا دخپل یہودیت پر چار مکوا، استاس دین منسوخ دے، یو ایدا خبر لی کرے، دوے میں داو لی کرے، چھے پخازا، خلقو تو ہوئے چکو دا نبی آخر زمان دے زما سی بات مپٹوا، اور رازا دین اسلام طرف تر رازا، قرآن و منع زما طریقی و منع ٹول خبری بکے دے اسلام مطابق کو لی گئے، اور بیا بموس تر رازی زکاة تر رازی، اور دک آئے دے بکیو لی گو چیکو تاسو کل اسلام تر راشے
نو بیا الله وی چې مال کرز راګي دای دی ودیګلو ابو بکر صدیق جامو ته خط دغرنګ بن کو نبی علیہ الصلات والسلام و تورګو ابو بکر صدیق جامو روان دی ډیر فاصله کې اغلا کړه بنو کې نو کا ال د ابو بکر صدیق جامو لاړو داسې غټه مدرسه و داغې نومو بیت المدارس غټه مدرسه وا د يهوديان ټول نوجوانان پای کې ناز دو مشران پر کې ناز دو او په خاص بن عزورا جو د کرنګ د تورات احکامات خلکو د بیانول مدینه منوره ابو بکر صدیق چې لراغي وی غته چې دا ظالمان خو سم تورات بیانې نو سید راغي د عالم والا د کرنګ وسره خوا کې ناز دو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام را لګلې وی کومې خبرې بسې وی دا خطه راکړې ده او ما ته پته نشه چې دې کې سړي په خاص بن عزورا چې خط کولوغو د دین اسلام طرف ته پکې دعوت و چې دین اسلام طرف ته راشه او دا خپل يهوديت پرې دا خلکو ته وای چې دا نبی اخر زمان په هغه دی او دا رنګي نو اخر کې پکې دا آیت لیکلو چې الله فرمایي کې تاسو اسلام دراله نو زما بنو باندې سوار کوي او تاسو به اکاونټ کې بجو مګي نو په خاص بن عزورا ظالم يهودي عالم دی ډیر بے ادبی الفاظ یې وي اے وی شاګردانو راشه کنه وی نبی علیہ السلام اوس پورې دا خبره کوي چې الله طرف ته راشه راشه نعوذ بالله نعوذ بالله وی هغه الله پاک هم غریب شو نعوذ بالله الانکه الله پاک چې قرض غواړي الله په پیسو نه کوي ته قرض د مراددار یو غریب ته ورګه ستا بس ته کوو شي دا هغه به بیکار وشي قرض د مراددار او بدلی به مثال الله پاک درکوي نه په خاص بن عزوراوي ان الله فقیر نعوذ بالله راشه راشه يهودیانو الله غریب شو ونحن اغنیا او موږ مالدار یو ابو بکر صدیق چې د الفاظ وورې دو ناستې خوا کې ورسره بس هغه باندې ایماني جوش ډېر غالب و ده کسې خوا کې ناست و او ناڅاب یې دا په خاص بن عزورانو ډېر تیز سپېړه وباسله سپېړه چې ده وباسله شاګردان یې بلا شي ناست و په چا کې ضرورت نو چونکې ابو بکر صدیق ډېر مشر انسان و نو هغه باندې دا سپېړه ډېر بد ولګېده وي د دې تپوس بس ستاسو د پیغمبر نه کوم ستاسو پیغمبر خو خلکو ته دا وایي چې تاسو به دا کار نه کوئ تا څنګه زما بې ادبي وکړه ما هېدې مې تورات پروت دی وي دا تا چې کوم بېکار الفاظ وي دا د الله په شان کې مناسب نو الله په مال څه کوي تا دا وایي چې ان الله فقیر ونحن اغنیا الله غریب شوی دی الله ستاسو په مال څه کوي دا خو دې د پاره الله نه مونږ ته آیت را لېږلې دی چې ورکه زما بنو باندې کوئی کې تاسو الله ته ورکړه د غریب په بېکار وشي تاسو نه به الله په دې بدلې درګي نور الله د چا پیسو په انتظار نه دی ابو بکر صدیق هم د کرنګ را روان شو چې را روان شو راغی ډېر پریشان وو بدی خبره چې دومره ګستاخانه الفاظ په خاص بن عزورا وې چې راغی لږ سات تیر نو چې په خاص بن عزورا بلا ملګری يهوديان ورسرو او نبی علیہ السلام ته شکایت پسې راغی وی چې ستا دې ملګری زما ډېر بې ادبي وکړه او ناس هم تورات او تورات مې بیانو او دا څنګه چې ډېر راغو نه یې چې ما د الفاظ وکړو نه ما د زما بې عزتي وکړه نبی علیہ السلام ته پته نه و وی ابو بکر تا ته بې عزتي ولې وکړه وی چې دې ظالم ډېر بې ادبي الفاظ استعمال کړو او د الله په شان کې ډېر نامناسب الفاظ استعمال کړو زمانہ برداشت نه شو اے نبی علیہ السلام کې دې مدینه خلکو سره زموږ معاهده نه و قسم دې پر رب العالمین دې ماده د تورات مخې ته سره وو او زموږ سره معاهده شوی و چې تاسو په ټیک سره هغه مدینه کې اوسېږي کدا معاهده ور سره نو وای نبی علیہ السلام ما بغیر ستاسو په وسه در سره مواله شو ځکه دا الله په شان کې زه ګستاخی ول الفاظ نشم برداشت کولی نبی علیہ السلام د ابو بکر صدیق دې جرأت توګه ته ماشاء الله نبی او دا نبی علیہ السلام هغه ته وی تا کوم داسې الفاظ ویلي دي چې ابو بکر صدیق دا غي جرأت پاتې نشو ناغه منکر شو وی ما خدا جی الفاظ نه دی ویری الله جل جلاله نبی اسلام نے آیت نازل اے نبی اسلام ویری دی دا مستقل آیت نازل شو الله ګور استا غ بیکار الفاظ وری دی دی الله استا غ بد الفاظ با استا په عمل نامه کې لګری دی او د قیامت پرز به الله پاک تعالی پته کې خراب خبرو تعالی د دې بدلی درګي چې دا غینه مراد جهنم دی اے په خاص بن عزورا د تورات په وجود اگر چې تورات احکامات بیانې خو نن د تورات حکم نه چلیږي نبی اسلام د آیت مستقل ورو الله استا په شان کو فرمایله ظالما چې تا به د قیامت پرس پړ مخې جهنم ته غورځوم ځکه چې زما په شان کې د ګستاخانه الفاظ ویلي دي چې الله غریب دی زه مالدار یم دا آیت مستقل په هغې موقع باندې نازل شو وایي کې د ابوبکر صدیق پکې د صداقت اعلان وشو څومره مبارک آیت دی چې ستا خبره رښتیا ده د په خاص بن عزورا پکې د تکذیب اعلان وشو ته په دروغجنه یې خپله خبره دې کړې ده او د خپلې خبرې نه بیا منکرې دې آیت کې وایي کې هغه مستقل خبره ذکر کیږي لقد سمع الله یقینا ورد الله پاک قول الذين وینا دهغی یهودی قالو چی غی ویل ان الله فقیر نعوذ بالله بیشک الله پاک غریب شوی دی و نحن اغنیا او مونږ ډیر مالدار یو گوی که زمونږ الله مطالبه کی چې مال مال راګی الله نبی صلی الله علیه فرمایل سنکتب زرد چی مونږ به ولیکو د دې ظالمانو په عمل نامه کې ما هغه بیکاره خبره قالو چې دې فخاز بن عزورا خپل شاګردانو ته بیانول او قتلهم الانبیاء
او زرد چې مونږ بولی کو د دې ظالمانو په نامه کې قتل د انبیاء علی السلام په غیر حق چې اسبی سبی غم پیغمبران وجل فیورس تاسو ته ماویل و 43 انبیاء علی السلام بنی اسرائیل په یورس باندې وجل دي او 70 قیمتي خلک دا په یورس باندې اسبی شهیدان کړو ونقول او مونږ به یو یو دې په خاص بن عزورات او دارنګ دې غوند يهوديان ته يوم القيامه په ورځ د قیامت زوقو تاسو اوسکه عذاب الحريق عذاب سوزون کی ذالک ويقال لهم دین مخک عبارت نازل او بیا د قیامت پرس الله پاک دې غوند يهوديان ته فرمایي اذا القوا فيها کلم دې جهنم ته ورغورځي ذالک دا عذاب چې درګوم دا بما په دې وجه دې قدمت ايديكم چې تاسو مخک را لګري دې په خپل لاسونو خراب اعمال تاسو د خورینه ګندال بازو بازلی دي د نبی پشان کې ګستاخی کوي زما پشان کې هم ګستاخی کوي و ان الله حالان کې الله پاک ليس بظلامن الله ظلم نکي للعبيد پر خپل بندگانو باندې اے ظالم اگر تاسو د قیامت پر ورځ عذاب درګوم زه به ظالم نه تا په خپل ځان باندې ظلم کړی دي زه به تاسو د ظلم بدلی درګوم و ان الله ليس بظلامن الله نه دي بظلامن ظلم کوونکي للعبيد پر خپل بندگانو باندې چګنی به يعذبهم بغیر ذنب الله د قیامت پرس چې اله عذاب ورکی بغیر د ګنا نه د الله شان دانه دي چا چې کم جرم کړی دي دا غي مطلب هغه د خامخا ملاوي اوس دا مخ کې چې کوم آیت دی دا غي مثلا چې دی کله پاره بجو نو د دې نبی رسول الله سره ډېر نور وګ شورو شو ابو بکر صدیق دا اوس ډېر وګ شورو شو نو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم بل نور صحابو ته وی الک ابو بکر وی ته مزه نور صحابو دی وی ورشه يهوديانو لبیا دعوت ورکي ځکه مونږ په هغه یو او زه نبی اخر الزمان عبد الله بن سریا دم وایا فخاص بن عزورا دم وایا کعب بن اشرف دم وایا چې اسلام ته راځي ک اسلام ته رالې ټیکس هم دمانه ختم شي مدینه کې اوسېږي خو ګلو تاسو خپل وطن دی هیڅ هم درته نه وایو اګه نه اسلام ته نه راځي ذلت کې اوسېږي دنیا کې هم ذلیل اے اخرت کې هم ذلیل اے نو کعب بن اشرف ظالم چې د بنی اسرائیل ملګری دی نن ناشنا اعتراض وکړو وی نبی علیہ السلام مونږ به ایمان وروړو خو لیکن مونږ ته په تورات کې یو ناشنا خبره شوې ده ځانه لګیو انکه تورات کې دا مسله نه وه دا آیت دی تورات کې دا مسله بالکل نه وه او دې ظالم وی کعب بن اشرف عبدالله بن سریا وی مونږ ته په تورات کې دا مسله لیکلې شوې ده چې کله نبی اخر الزمان راشي نو تاسو به علی ایمان وروړئ چې کله هغه نبی اخر الزمان داسې یو قرباني ومني یعنی یو نظر ومني یو قربانی ساروی ومني او قربانی ساروی داسې میدان کې کی دي او برنه اور راشي په دې باندې اور اولېږي نو ګویا کې دا به قربانی علامه چې الله ته قبول شوه مونږ باندې ستا ایمان درازو او دا مسله په تورات کې ذکر ده الله مستقل آیت نازل یا ظالمانو تورات کې خو دا مسله کم ده تورات کې دا مسله نه و تورات کې صرف دا بیانو چې د نبی اخر الزمان کلم نزول شو او کلم مدینه ته راغی استاد خواله تاسو بډول باغ باندې فوراً ایمان وروړې د نبی علیہ الصلات والسلام د نبوت اقرار خو کوي کې الله پاک د ټولو پیغمبرانو ناغستو یا ظالمانو تاسو ولي پیغمبرې اقرار نه کوي دې آیت کې دا غي مستقل بیان دی د دې نه مخکې چې څونه شریعتونو دا ګورې مونږ باندې خصوصي احسان دی چې مونږ قرباني وکړو لاس باندې یا اریو زناور دلال کو یا نظر ومنو یا دارنګ صدقه ومنو وای کې غریب تور کوریم شو او الله به ثواب هم راکړي مخکې شریعتونو کې ګورې دا نه وه یا ساده څومره ګرانه وه چا به چې قرباني کوله تګرنګ چاړه به پیرا کلا تګرنګ میدان کې وته بیا ولاړو نو برنه به اور راغي به دې قرباني به تاسو لګیو بس هغه به غوند ایره ایره شو خلک به خوشاله شو چې قرباني به قبول شوه څومره ګرانه وګنه وا مونږ باندې الله څومره احسان وکړو سارویم سبقو خپل استعمال کې مراولو اوګو کې الله رالا صدقې ثواب هم راغي د قرباني ثواب هم الله راغي اوګو کې مونږ خپل استعمال کې مراولو غریب لیم ورکو مالدار لیم ورکو ملګرو باندې وګرو څومره احسان دې کنه دې مخکې دا ګرنه وا اکثر ملګری دا ته پوسګي و ابراهيم عليه السلام چې کله هغه ګډ ذبح کو اسماعيل عليه السلام چې کله مینا میدان ته روان کړو نو اکثر ملګری دا اندازو نه کې غړ اختر په مګه باندې وی دا ګډ هغه غوغه چا خړلې و اسو کو ابراهيم عليه السلام خړلې و اسو کو اسماعيل عليه السلام اسو کو جبرائيل عليه السلام واپس وړلې و اسو په ګلانو خرافات یاد ساته چا هغه غوغه نه خړلې هغه زمانه کې شریعت دا ابراهيم عليه السلام چې کله بخل کو قرباني کولا نو هغه زمانه کې رواج دا او طریق دا و اسلامي چې قرباني والا سارو به راوغستو دا رنگ میدان کې وپرو دو فغی به دبر نه اور راغی نه بس نتیجو بس نامه د قربانی غټ علامه وا هغه غټ چې وغی به دغه رنگ دبر نه اور راغلو وای کی هغه د قربانی علامه وا ابراهیم علی السلام ډیر خوشاله شو چې الله ته می قربانی سونه خو خراله د زوی قربانی او به دغه رنگ غټ به الله قبول کو دا ابراهیم علی السلام نو استعمال کړي هغه زمانه کې حکم دانو
حکم دا چې میدان دارنګ مال غنیمت کې دا حکم مخکې چې سونه شریعتونو هغه کې بچ کله جهاد شو او سونه سامان بچ د کافرانو نه پاتې شو هغه خپل استعمال کې نشو راوستي پابندي وړې زیاده هم باندې الله څومره احسان کړی دی که د کافر نه توره پاتې شوه که د هغه اصغر هم پاتې شوه که ټوپک پاتې شو که تماچه پاتې شوه خپل استعمال کې راوستی شي مخکې به دا فتوا نه وه څومره سختي وه که نه وه دکرنګه میدان کې بیا کېښود مخکې انبیاء علیه السلام برنه به اور راغې په هغې به اور ولګېده بس دا به د قربانۍ علامه وه او دا به کوئ که د مالی غنیمت د قبولیت علامه وه چې ستاسو مالی غنیمت الله ته قبول شو تاسو به هګه یی به ناهګه دي زمونږ شریعت دومره آسان دی دومره ښکلی شریعت او دومره الله را باندې احسان کړی دی چې قربانۍ څاروی هم سبب کړو خپل استعمال کې هم راوړو او الله به ثواب هم راکړي څومره مبارک شریعت دی نو په دې آیت کې یهودیانو باندې رد دی اے ظالمانو تاسو دا وایئ چې په تورات کې دا لیکلي دي چې د دې دا پیغمبر به میدان ته روزي او یو قربانی به کوي او اور به راځي ځانه لګیا وو دا خبره په تورات کې نه وه دا هغې رد دی الذین دا یهودیان هغه ظالمان دي قالو چې دی به ویل نبی علیه السلام ته مراد کعب ابن اشرف دی عبدالله ابن ثریا دی دی به نبی علیه السلام ته وی ان الله عهد الینا الله موږ سره وعده کړې ده په تورات کې په دې خبره باندې چې الله نؤمنا تاسو به هرگز ایمان نه راوړئ له رسول په یو پیغمبر باندې هم ځانه لګیو حتی تر دې پورې یاتینا بقربان تر دې پورې چې دا نبی علیہ السلام تاسو ته راته ګورګي په یو قربانۍ باندې هغه قرباني چې تاکلوه النار اخری بیا هغې لره اور د برنه اور راشي اور به ولګي صفا اعلان ورته راغې نو اے نبی اسلام فلا نؤمن لکا مونږ به تاړو ایمان نه راوړو قل جواب یې راغې قل ورته ووایه اے نبی علیہ السلام جاءکم قد جاءکم یقینا راتک کلو تاسو ته یهودیانو اے بنی اسرائیلو رسل ډیرو پیغمبرانو من قبلی زمانه مخکې بالبینات بواضح واضح معجزو سره موسی علیہ السلام ته کې پاک پیغمبر تاسو ته راغلی دی تاسو پلارانو نه دې منلې تاسو د اغین وسیع کړ وسیع تاسو به ټیک ذکرانګه زما تکذیب کوي یا ظالمانو قل اوای ورته نبی علیہ السلام قد جاءکم یقینا راغلی و تاسو ته ډیر پیغمبران رسول ګورې جمع ده ډیر پیغمبران تاسو ته راغلی دي من قبلی زما د شریعت نمخ کې بل بینات په غټو غټو معجزو سره وبالذی او په هغې معجزې هم تاسو ته راتګ کړی دی یحیی علیه السلام زکریا علیه السلام قلتم چې تاسو ماته وایې زکریا علیه السلام ته دا معجزه وړې وه دې بنی اسرائیلو زکریا علیه السلام ته ویلو دارنګې یحیی علیه السلام ته ویلو وی موږ ته داسې معجزه وړه چې دې په میدان کې کې دی او دا کرنګې اور بولېږي نو موږ بستا علی شریعت منو زکریا علیه السلام د الله نه سوال کړو او دا کرنګې میدان کې اور راغی د هغې باوجود هم دا ظالمانو لګېدو زکریا علیه السلام یسې بیسه شهید کړو د هغې باوجود ته کرنګه کار وکړو یحیی علیه السلام یسې بیسه شهید کړو د هغې بیان دی وبالذی او تاسو ته خو راتګ وکړو هغه پیغمبرانو په هغې معجزو سره قلتم چې تاسو یې ماته وایې نو فلم قتلتموهم تاسو بیا ولې قتلول زکریا علیه السلام لره تاسو پلارانو بیا ولې قتلول یحیی علیه السلام لره ان کنتم صادقین که چېرې تاسو په دې خپل دعوه کې رښتونی یې معلومیږي ټول دروغجن یې دا آیت چې کله نازل شو نبی علیه السلام کور ته راغی ډېر پریشان وو چې یعنی ګوی ګړه کې دا خبره وه الله پاک خو علیم بذات صدور دی د هر ملګري په سینې په راز باندې الله خبردار دی نبی علیه السلام ډېر پریشان وو چې دا د مدینې یهودیان ما ولې نه مني زه خو هغه پیغمبر یم چې د دې په تورات کې زما لفظ لفظ لیکلی دی زما د ظلمو بیان د دې په تورات کې لیکلی دی زما د اخلاقو بیان د دې په تورات کې لیکلی دی زما د دې راتلو زمانه په تورات کې لیکلی ده خو تاسو عالمان ما نه مني چې دا ولې الله جل جلاله جبرائیل علیه السلام را ولېږو اے پیغمبره مخه پکېږه که دې خلکو ستا تکذیب وکړو نو ستا نه مخکې په لکونو پیغمبران تیر شوي دي دګرنګې خلکو سره اختلافات کړي دي حتی کې پیغمبر هغې هسې پیسې شیدان کړي دي مخه پکېږه دا خو پیغمبري سنت دي را روان دي هر حق حق ویونکې کسې کله حق وینا کوي مخالفت به خامخا کېږي اے پیغمبر ته حق وینا کوي ستا به خامخا مخالفت کېږي الله تسلی ورکوي نبی علیه السلام ته فإن کذبوکا پس کچرې د مدینې یهودیان دروغ وګڼي تا لره اے پیغمبر اسلام صبرو ہو صبر کوا زګه چې فقط کذبا یقینا دروغ ویل شوی رسول ډیرو پیغمبرانو ته من قبل کا استانه مخ کې هغه پیغمبران چې جاءو بالبینات هغه پیغمبرانو راتک کړو په ښکارا ښکارا معجزو سره و زبر او په غټو غټو صحیفو سره راتک کړو لکه مراد ابراهیم علیه السلام دی والکتاب المنیر او هغه پیغمبرانو راتک کړو په کتاب روحانه سره مراد تورات دی مراد انجیل دی اے پیغمبر دا هغه خبره نو منله نه تم صبر کوا لکه څنګه چې موسی علیه السلام صبر کړو
تم صبر کوا لکه څنګه چې یحیی علیه السلام صبر کړو، تم صبر کوا لکه څنګه چې عیسی علیه السلام بدی خبرو صبر کړو. لقد سمع الله یقینا ورد الله پاک قول الذين وناده يهوديان قالوا چکم يهوديان دا خبر وکړه چې ان الله فقير الله پاک غریب دی و نحن اغنیا او مونږ ډیر مالدار یو. اے نبی علیہ السلام سنکتب ما زردا چې مونږ بوري کو د دې ظالمانو پامن نامه کې ما هغه خبرې قالو چې دی گمه ابو بکر صدیق دا وکړي وقتلهم او زردا چې مونږ بوري کو د دې ظالمانو دا قتلول الانبیاء انبیاء علیہ السلام لرا بغیر حق بغیر د جرما ونقولو او بیا به مونږ فرمایو دې ظالمانو ته پر ورځې د قیامت باندې ذوقوا تاسو اوسکه عذاب الحریق عذاب سوزونکي ذالکا دا عذاب دی وجه دی بما قدمت ایدیکم چې مخکې لیکلې دي ستاسو د لاسونو خراب اعمال حالان کې حال دا دی چې وان الله بیشک الله پاک لیس بظلام ندی ظلم کون کی للعبید بدی خپلو بندگانو باندی الذین یهودیان اغا ظالمان دی قالو جدیب ویل نبی علیہ السلام تا چه ان اللہ عہد الینا فی التورا دی بیشک اللہ پاک مونگ سرا وعدہ کردا پا تورات کی بدی خبر باندی چه اللہ نؤمن لرسول تاسو به هر کس نه منئ د یو پیغمبر حتی تر دې پورې اتینا بقربان چې راته کو کی مونږ ته په یو قربانې سره او بیا تاکلہ النار اخری دې قربانې لرا اور. قل ورته وایا اے نبی علیہ السلام قد جاءکم یقینا راغلی و تاسو ته زمانہ مخکې ډیر پیغمبران بالبینات بواضح واضح معجزو سرا او بالذی او راتکلو تاسو ته هغه پیغمبرانو په هغه معجزو سرا قلتم چې تاسو یې ما ته وایې نو اے ظالمانو بل ما قتلتموهم بیا تاسو ولی قتلو الانبیاء علیہ الصلات والسلام لرا ان کنتم صادقین کچر تاسو په دې خپل دعوه کې رښتونی یې اے نبی علیہ السلام مخفقی گا فا انکذبو کا پس کچری داد مدینی منور یہودیان دروغ ثابت کی تالرا نفقد کذبا یقیناً دروغ ویلی شبو ڈیرو پیغمبرانو تا من قبل کاستان مخی آغا پیغمبران چی جاؤو بالبیناتی راتک کنیو دی پیغمبرانو بخکار اخکارا موجزو سرا والزبری او دارنگی راتک کڑو بخکار اخکارا صحیبو سرا او دارنگی راتک ورتکڑو بکتاب نورو خان سرا. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنه في القران. رب كريم اعظم دا درس قران دا خپل دربار کې قبول او منظور کې د دې چې څومره ثوابونه دي څومره اجرونه دي. رب كريم ادم عليه السلام نه راوالو صبره څومره مؤمنان څومره مؤمنان چې وفات دي. رب كريم د ټولو به مغفرت ته امن نصیب کې خصوصا د اسونه ملګری جناز دي د دې ملګرو په کورونو کې چې څومره مشران وفات دي والدين وفات دي رشتہ دار. رب كريم د ټولو به مغفرت نصیب کې ټولو ته رب كريم اعلی مقامات په جنت الفردوس کې ورګي دی وخت. رب كريم ټول مردگان اهل اسلام ته زموږ د درس قران دا ثواب اور اورسے داغي ارواح به رب کریم دی وکړي زیات خوشاله کی کوم مؤمنانو باندې چې د بدو اعمالو بوج باندې عذابونه دي. اے رب کریم دې درس کلام د برکت د وجنه ټول سره در هم د کرم عامل اوږي. څومره چې بیماران دي استادو بکورونه کې زمونږ بکورونه کې نارینه دي که زنانه دي. اے رب کریم درس کلام د برکت د وجنه ټول مؤمنانو د رب کریم صحت کامله د خپل عبادت ته پاره ورګي. زمونږ ملګری دي دعا درخواست کړې دي ما دعا کې یاد کې. اے رب کریم صحت کامله او د خپل عبادت ته پاره ورګي. بیمار دي رب کریم صحت کامله ولا زرد حضرت خپل عبادت ته پاره ورګي. دې حاضر مجبي پړو کې چې رب کریم سجائز مرادونه دي سارمانو دې رب کریم جائز
ټول عربی کریم دی ملګرو د خپل خزانونو پوره کی د دې ملګرو دا د عربی کریم په خپل دربار کې قبول او منزور کی عربی کریم دا سونه ملګری چې قران درس ته ناز دی عربی کریم خپل غیبی دروازې به کولوګي عربی کریم دا لګوند کې ناز تا قبر باغی قبر کې سخت تیروګي د ټول ملګرو په کار راولې میدان محشر کې عربی کریم د دې قران ملګرتیا نصیب کی د دې قران د شکایت نه عربی کریم او ټول ملګرو وساندي عربی کریم چې اج موږ د څه قسمه دوا د فارم یې دی دا ټول ملګرو جایز مرادونه د خپل خزانونو پوره کی زمون دا ټول دعاګان رب کریم دا بخبل دربار کې قبول او منظور کی اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخره حسنا وقنا عذاب النار.